اللہ فرمائے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. دا منسدے دا بدی منی کئی د فحش او ناکار کارونونا دا بدی منی کئی اگر چی اگر بد کارون دی او فحش کارون دی دا غینا بدی دا منی کئی. نگور مسخو یو عمل لے او بندہ پکی رکو قیام او رکووی او سجدوی او قیدوی او قراءت دا قرآن مجید وی او تسبیحات وی او ذکر وی پکی او دعاگانی دی پکی درود شریف دی پکی. نو دی سر دا دی سا تعلق را گئے چی دی من سر دا انسان پا طبیعت کی فرق راش او دی با بیا دا غلط و کارونو نمانی کی گئے. دا سوا جادا دا دا اللہ جل شانہو سر مناجات تی او یو خکل عمل لے منس او دا مومن میں عراج دے. نو چکل دے دا اللہ سر تعلق پیدا کی او صحیح منز ہوئی لگا ما پا آئی سوزل خبرم کرے وا چی منز کئی بندہ او دا ناکار کارنا نبچ کی نو دے دی پوشی چی دا منز ما منز ندے کرے گی نزو پی دا ناکار کارنا بچ شو او چی منزو کی او اللہ تعالی محفوظ ساتی دا ناکار کارنا نو دا منز دا قبولیت یوا ظاہری علامہ دا ام دا اللہ تعالی دی منگا منزونو کی اگر روح دا اخلاص پیدا کی او اگر روح دا خشوع او دا حضور دی اللہ تعالی زمون پر طول اعمالو کی خصوصا پر منز کے پیدا کی نو منز کی مناجات راشی اللہ سر تعلق راشی چی دا اللہ سر تعلق پیدا شی دا انسان دا دب یا پا بل سے نظر نہ لگی دا فواحش او منکرات او معصیات دا دی مثال دا ڈیران دے او ڈیران ام دا سے ڈیران چی دا آغی بدبوئی پا علاکو علاکو خوری گی یا دی وقت سر بس خواب بوئی دا نالای و اخلو او دا گن یو بوئی وی چی خلق رازی پوزی پٹھائی خو بیام چی دا چا حس نوی او پوزی بند وی یا اگا حس دا بوئی ختم شوی وی نو که آغا دا آغا نالای پا میانس که او دا دیران پا سر بانده او دره نو آغا بوای چی اس نپویگم چی دا سدی او کسترگ دی ورلو دارلی نو بیا خوب آرد ورطا پتا نی چی دا دا پا کم زکی ولاره دا آغا گند بورتارو اندازه نلگی دا آغی بورتارو احساس نکی دی بارو پوزا پتا نکی نو تب بوای چی دا دولی پوزا پتا نکلا دا مانی آغا بدبویای اثر رو نکو دا مانی آغا بدبویای اثر رو نکو او چی عام بنده لکا زمونستاسو حیست بویشتا نو مونگ بزر پوزا پتاو چی ارس خان بوی ده دک که مثال دا عباداتو کی دا روح دا اخلاسم ده ای پتا نلگی مونگتا نو کم بنده چلا چی اللہ تعالی حس دا خوشبویان دا عمال صالحو ورکی یا ورلہ اللہ تعالی حس دا بدبویائیں دا عمال سیئے او دا بدو کارونو ورکی نو اغبا بیا خام خوا خو کارونو تا رجوع کئی او دا بدو کارونو نبزان ساتی ما تاستا مثال لرکا بلکی دا با ہوا چی او تا ربتا دا عطار دکان دے خستخ کلے او آلا کس ما عطر دی ورسرا او عطر کلاو کلیم دی دا دا غیل گولی دی بخور چی ورطوی بخور اغل ارگیل گولی دی دا غیل یو کسم خوشبوئی خوریگ دلتا با خانکا کیم دای گول خودی خادمانو تا کارون گرن شو حانو دین پکی دیری خبری پات شوی اغا مسنون طریقہ دا بلکی یو محدث پا دیمانی مشاورو چی اغا با پا جماعتونو کی خوشبوئی لگولی اپا دی باندے مشہور او مسجد نبوی شریف کی اکثر عرب دا سکے یو لو یا انگیٹائی غندی اغای گرمکڑی پاگی کی کوویلہ ایخی او اغای کی بخور دا پاس ایخی او دا سی گرزی دا خلق پی اکثر ٹوپائی کی دی چاہی تا خوش بوئی راش
اوالا قسمه خوشبو وی ډیر په خانه کاوه باندې ماتر ډیر زیات د دې وجه علما محرم ته وایي چې چا احرام وي وایي ته ګورې خیال کوه چرته د خانه کعبې غلاف سره ځان ونه مخي او یا هغه غلاف سره لاس ونه مږي ځکه چې د عطرو لاس به دي او تا له عطر نه دي په کار چې ته ولګې په احرام کې عطر منع دي نو چې چا بخور لګولی وي د عطار دکان وي او دی مخې ته تیریږي او هغه عطار ورته وایي زما دې دکان ته راځه کینه دلته کې دننه راشه او دلته کې کینه او ده سره چا سوال جوابي یو بل کس ده ته وایي چې نه تا سره مې سوال جواب دی خو دلته نه یو غټ ډیران وي د هغې په سر ورته وایي لږ کینو نو دې به غټ به وکوپوي چې دی هغه د عطرو دکان پرېږدي او د ډیران سر ته خېږي ما تاسو ته مثال درکړه که چېرې څوک چاله سترګې وتړي یا سترګو باندې معذوری ړوند دی نو هغه چا ډیری ته وخېژي او ورته وایي او د هغه پوزه کې هېڅ نه وي د بوی نو هغه به وایي چې زه بس په یو ډیری ناست یم هغه ته خو پته نه لګي چې دا زه په کومه بدبویه ډیری باندې ناست یم نو د عطرو د خوشبویه ورته پته نه لګي او د ډیران د بدبویه ورته پته نه لګي نو تاسو وایي دا په ده کې نقصان دی او که نه په دې عطرو په دوکان کې نقصان دی دا په ده کې نقصان دی او دا ده کې نقصان دی او که نه د ډیران نه بدبوی نه دي ډیران نه بدبوی دي خو دی نه محسوسوي د بدو اعمالو دکه مثال دی د ښو اعمالو د عطرو مثال دی او د بدو اعمالو د ډیران مثال نو یو سړی دی العیاذ بالله په بدو کارونو کې اموخته دی او هغه وایي چې ما ته خو ګوره هیڅ قسمه سه احساس نه کیږي چې دا زه غلط کار کوم نو د ده هغه حس ختم شوی دی بیخي د ده حس ختم شوی دی که د ده حس و نو ده به چرې دا بد کار طبعا نه وکړی الله تعالی دې دا اکثر دا دعا کو بلکې موږ معمولات یومیه کې دا لیکلی دي چې د بیعت په مقاصدو کې یو مقصد دا دی یاد ساتئ د بیعت په مقاصدو کې یو غټ مقصد دا دی چې زمونږ طاعاتو سره طبعی محبت پیدا شي او د معصیاتو نه متبعی نفرت پیدا شي طبعی څه مطلب زه نه غواړم چې داسې وشي طبیعت یو شی نه غواړي څوک به پرې څنګه هغه وکړي یو څیز سره د بنده مینه وي څوک به څنګه د هغې نه مني کړي بس دی به طبعی محبت به ښو کارونو سره پیدا شي طبعی نفرت میں د بدو کارون نه پیدا شي